ولسمشر غنی کابل خاریانو سره د ملی بحث په دوام کې 13 ورځ د کابل خار درېمې څوارلسمې او د پغمان ولسوالۍ خلکو سره کتنه ترسره کړه او د مخابراتي شبکو له لورې د انټرنیټ په بیه کې د کمیدو ټینګار وکړ. ولسمشر غنی خلکو سره په کتنه کې وویل چې د انټرنیټ بیه راټیټ شوي خو مخابراتي شبکې لا هم پیرودونکو ته په پخوانیو بیو خدمات وړاندې کوي. ښاغلی غنی مخابراتي شبکو ته خبرداری ورکړ که په ټاکل شوي بیه انټرنیټ وړاندې نه کړي نو کاري جواز به ترې واخیستل شي. دا په داسې حال کې ده چې یو شمیر ډیر افغانان د مخابراتي شبکو له لورې پر وړاندې شوي خدمتونو نیوکې کوي او دغه خدمتونه ناسازګاره بولي. د انټرنیټ لوړه بیه او ټیټ سرعت د پیرودونکو له ګرځنه سیم کارټونو څخه پرته د هغوی له اجازې د اضافي خدمتونو وی ای ایس له لارې د غلا په ډول د کریډیټ اخیستنه او غږیز خدمتونو کې د نرخ لوړوالی هغه څه دي چې خلک ترې سر ټکوي. د مخابراتي شبکو له لورې د ناسمو خدمتونو وړاندې کول د دې لامل شو چې یو شمیر فعال ځوانان د اترا چیرته دی کمپاین پر لاره واچوي. د یاد کمپاین غړي وایي چې د یو کال په تیرېدو سره د مسؤلینو له لورې ورکړل شوې ژمنې نه دي عملي شوي او د مخابراتي شبکو خدمتونه نه یوازې دا چې ښه شوي نه دي بلکې یو شمیر برخو کې تر پخوا هم خراب شوي دي. دا و زموږ چمتو شوی راپور. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره افغان ټی وی چینل ته سبسکرایب کړئ.